په افغانستان کې د غوړو جوړولو دودیزه طریقه نه برښنا ته اړتیا لري او نه تیلو ته. د دې جواز څرخ اوش تاووي. اوش په دې کوچنۍ خونه کې په همدې ډول را څرخي. د اوش ته د زیار په نتیجه کې له کیمیاوي موادو پاک سل په سلو کې طبیعي غوړي تولیدي شي. کیفیتش بسیار بالا است، به ضرر است، 100% خالص خودش است، مثل ماشین واری نمیسازانه، رقم آسیای اوی که گندم میکش اونم رقم میکشه، ماشین که است میسازانه، کیفیت چه دست میرن. بلاخره څاسکی راټولیږي او په بیرلونو کې د مزار شریف په بازارونو کې پلورلو ته وړاندې کیږي. د کنزلو غوړي د افغانستان په شمالي ولایتونو کې زیات استعمالیږي. په تیره بیا په مزاري پلو کې